بسم الله الرحمن الرحيم. سلام و احترام دي ورسي كي تاسق قدر من اللي دون كتاس تاسا محترم اكورو نيتا او طول هغز دكاون كي جزمون قرازي نيو ويديو غانيك من نظام جول باندي قوري شين المستر بسكرايب كي ومكسر بدرسون كي برخ اخلي قدر من اللي دون كو بيا هم خير اغلاز من غنم رز در يزي داشتا بغدا سارا قوري شز من غنم رز در يزي داشتا سپارا دي بيا مهم مزمون ريازي دي انوال مهم دي پولي نوم دي داري بول مجموعة دا او تاسو كاورا شيتا اخبال پښتو چپ کتابونه چې ډیسکریپشن سره په مراجعه کولو سره تاسو پښتو چپ کتابونه ډاونلوډ کړئ ځان لا او هم دا ډول باندې 15 مش 14 سفر او بسې تاسو د کتابونو د پولینوم د زریبونو مجموعه پیدا کول دي د پولینوم زریبونو مجموعه پیدا کول په څه ډول ده دا به موږ نه لوستو خو مخکې دین چې تاسو د پولینوم د زریبونو مجموعه کار کوم سوال نه کړم او تاسو ته معلومات پاره درکم زمون تیر د پولینوم قیمت وو چې موږ ته به قیمت وو زکه او وای تاسو د قیمت گذاری په پولینوم کې یا هم په پولینوم کې قیمت گذاری وو تاسو وای دا اوکی به قیمت ده سوکیږي نتیجه سوکیږي یا هم کومه ده چې تاسو د اکسونو یا واینو یا متحولینو پر ځای وزه کوئ نتیجه مو سوکیږي تاسو یې قیمت گذاری زده کړه نو د قیمت گذاری په اساس باندې موږ پولینوم مجموعه د زریبونو مجموعه یو بل عنوان دی په ګډه سره کارو چې قیمت گذاری ته مشابهت لري خو صرف د زریبونو مجموعې په اساس باندې موږ یو پکې وزه کوو بیا هم خپل عنوان ته ادامه ورکوو زده کوونکو په ګډه سره بیا هم وایم د پولینوم د زریبونو مجموعې پیدا کول په څه ډول باندې موږ د په تېرو لوستونکو زده کوونکو تاسو ته په لومړی درسونو کې چې کله د پولینوم درسونه ما تاسو ته وویلې وروسته دغه مې تاسو ته وویل چې پولینوم څه ډول باندې شکل لري او شرط شي ده نن د غوړم په پولینوم کې ځکه چې بیا هم موضوع د پولینوم ده او د زریبونو مجموعه ده زده کوونکو غوړم تاسو ته دا معلومات درکم چې بیا هم یو څه د عنوان تازه کوو موږ پولینوم عمومي شکل دی ډول باندې لرو وګورئ پی د ایکس مساوي کیږي ای ان ایکس په توان د ان ای ان ایکس په توان د ان ای ان زده کوونکو تاسو ته مې ویلو چې دا زریب ده او ایکس په توان د ان ان چې د توان ده او ایکس هم متحول ده همدې ډول باندې مثبت ان منفي او ضرب ایکس په توان د ان منفي او زده کوونکو موږ وایلو چې دې قسمت پورې وایم چې همدې ډول باندې د مل لري تر مثبت ای یو ایکس جمع ای صفر ای یو ایکس جمع ای صفر پورې دا هم د پولینوم عمومي شکل وو او د پولینوم په عمومي شکل کې تاسو زده کوونکو داسې یو شرط درلود چې باید ای ان یا هم ضریب خلاف د صفر وي دا یې شرط و تاسو همیشه دا په یاد ولرئ او تاسو په لومړی لوستونو کې دا وویلې نن وایو که چېرته پولینوم د ضریبونو مجموعه څه شی ده تاسې کله چې د ضریبونو د مجموعې کلمه یادوري تاسو ته کیږي تاسې اوتوماتیک ډول باندې پوهیږئ چې د پولینوم د متحولینو پر ځای باندې چې کوم متحول تاسو زده کړی دغه پر ځای یو وزه کوئ د ضریبونو مجموعه یعنې د یو وزه کوئ په پولینوم کې د تورو پر ځای متحولینو پر ځای یا وریبل پر ځای تاسو یو وزه کوئ هغه ته پولینوم د ضریبونو مجموعه وایي تاسو زده کوونکو بیا هم همدا عمومي شکل د پولینوم په نظر ونیسئ که چېرته زه د ځای کې ماته څه وویل ایکس ان توانونه دي ایکسونه او همدې ډول باندې ایکس په توان د ان منفي او دې قسمت کې ایکس تر ای صفر پورې تاسو وینئ دا ټول که چېرته زه د دوی پر ځای باندې زه یو وزه کوم یعنې د پولینوم د ضریبونو مجموعه وکاروم پولینوم به کم شکل ونیسي نو زده کوونکو دې قسمت کې بیا هم ایکس پر ځای زه یو وزه کوم ای ان دا خو ضریب شو ایکس پر ځای چې زه یو وزه کوم یو په ان توان یعنی یو په هر توان بیا هم یو ده یو ضرب ای ان ای ان کیږي ګورئ اولی حد شو ای ان راځو دویم حد ته ای ان منفي یو ای ان منفي یو ضریب ده هر ډول چې ده ای ان منفي یو یې نوم ده ایکس پر ځای بیا هم زه یو وزه کوم ان ترین توان نه چې ته یو کموي یعنی هر څومره چې توان شته درکړي ته کله یو ترې کموي بیا هم یو په اتمام په یو توان پاتې کیږي یو په هر توان بیا هم یو ده او یو ضرب ای ان منفی یو بیا هم ای ان منفی یو ده دا دویم حد هم زده کوونکو تاسو ولیدل ځکه چې ضریبونو مجموعه عنوان ده ځکه پولینوم اساسا ساده شکل نیسي همدې ډول باندې ادامه لري هر څومره کېدی شي دا مابین کې ډېرې ادامه ولري تر بیا چې متحول ایکس ده ایکس پر ځای بیا یو وزه کومه یو ضرب ای یو ای یو کیږي جمع ای صفر دې قسمت کې متحول نه لري خپله ثابت عدد حیثیت لري هغه په خپله باندې لیکو نو ومولدو چې پولینوم د سیاو ساده شکل ونیو ګورئ زده کوونکو تاسو ګورئ چې پولینوم ساده شکل څه ډول ده دا د پولینوم ساده شکل دی چې تاسو په خپله باندې ګورئ کله چې پولینوم عمومي شکل کې مو د ضریبونو مجموعه کار کړله یا مو وزه کړو ساده شکل دې ډول باندې راغی نو د پولینوم د ضریبونو د مجموعې لپاره زده کوونکو غواړم چې تاسو بهتره ډول باندې وپوهیږئ ستاسو په کتاب کې څو مثاله راغلي زه غواړم چې هغه وزه کړمه د پولینوم د ضریبونو مجموعې پر ځای په عنوان کې
په مثال کې په پولینوم کې زه یو تاسو وځکم او د ضریبونو مجموعه تاسو سره پیدا کوم او تاسو وګورئ چې څه ډول باندې مثالونه کار کېږي. په ګډه سره د مثال ګورو زده کوونکو، ویل دي که چېرته پی د اکس مساوي کېږي په 2x مکعب مثبت 5x مربع منفي 3x مثبت یو، یو پولینوم یې درکړی وای تاسو د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ. د ضریبونو د مجموعې د پیدا کولو لپاره بیا هم زده کوونکو وایم تاسو په پولینوم کې یو وځه کوئ. په پولینوم کې یعنې منظور مې د دې څخه ده که په پولینوم د تورو پر ځای یا هم متحولینو پر ځای تاسو یو وځه کوئ، نتیجه چې هر څه شوه هغه د پولینوم قیمت دی. هایده ځه کې د ضریبونو مجموعې د پیدا کولو لپاره د ضریبونو مجموعې لپاره زه داسې کوم، پی د یو مساوي کېږي دوه اکس پر ځای یو کل مکعب جمع 5 ضرب 1 کل مربع منفی 3 ضرب 1 د اکس سونو پر ځای زده کوونکو متحول ده، ځکه څه شی شو تناسر فکس ده، جمع ثابته ده تیاو. بیا هم مساوي ادامه لري، پی د یو نه مساوي کیږي پر یو په هر توان یو، یو ضرب دوه دوه، دوه جمع یو مربع یو، یو ضرب 5 5 منفی 3 ضرب 1 3 ضرب 1 ګورئ زده کوونکو دغه 3 په یو کې ضرب کیږي، 3 کیږي جمع یو. همدې ترتیب باندې وایمه چې پی د یو مساوي کیږي دې قسمت کې دوه پنځه اووه کیږي، دوه جمع پنځه اووه، اووه جمع یو اته، اته منفي درې مثبت پنځه. خی په دې قسمت کې جواب څه شو؟ پی د یو مساوي شو په مثبت پنځه باندې. په دې پولینوم کوم د ضریبونو مجموعې د پیدا کولو لپاره یو وځه کړو، نتیجه پولینوم قیمت پنځه شو. ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې تاسو د پولینوم د ضریبونو مجموعه په بهتر ډول باندې وپوهیږئ او ښه لایحې زده کړئ، زه تاسو ته په دې قسمت کې بل مثال کاروم او همدې ډول باندې ځینې مثالونه به تاسو ته کورنۍ دنده درکړم تر څو تاسو هم عملي ډول باندې کار کړئ او د ضریبونو مجموعې باندې ځان پوه کړئ. بیا هم زما ملتیا وکړئ. بیا هم زده کوونکو، د پولینوم د ضریبونو په مجموعه کې مونږ د دې قسمت کې ستاسو د کتاب بل مثال را کړی ده، خو مخکینی مثال کې چې ما تاسو ته کار کوو صرف هغه کې یو متحول یو ورېبل و، اوس په دې پولینوم کې مونږ ته دوه متحول را کړی دي، وایي تاسو ضریبونو مجموعه پیدا کړئ. نو زده کوونکو، که چېرته په یو پولینوم کې هر څومره متحولین و د ضریبونو مجموعه تاسو څخه غوښتل شوې وه، د ټولو متحولینو په ځای یو وځه کوئ، ضریبونو مجموعه تاسو ته پیدا کېږي. نو بلاخره تاسو زده کوونکو د هر متحول پر ځای د ټولو متحولینو پر ځای که چېرته اکس وي وای وي زد وي او کېدای شي په پولینوم کې څو دانې متحولین یو ځای راغلي وي، نو تاسو د ټولو پر ځای کولی شئ د ضریبونو مجموعې نه یو وځه کړئ او پولینوم قیمت لاسته راوړئ. په ګډه سره هم دا سوال کاروو، ګورو چې پولینوم قیمت څومره کېږي. مثلا بیا هم زده کوونکو، عنوان هم د پولینوم د ضریبونو مجموعه، د ضریبونو د مجموعې لپاره په دې پولینوم کې تقریبا ګورو چې اکس او وای متحولین دي. په مخکې مثال کې صرف یو متحول و چې اکس و، دې قسمت کې صرف دوه متحوله دي. نو بیا هم د متحولینو پر ځای یو وځه کوم او مثال کاروم. نو ما تاسو ته د ضریبونو د مجموعې د وځه کولو لپاره پیدا کولو لپاره په پولینوم متحولینو کې یو وځه کوو، خی وایمه چې یو په توان د څلورو مساوي هلته، یو په توان د څلورو مثبت څلور، یو مکعب د وای پر ځای هم یو جمع شپږ، یو مربع وای پر ځای هم یو مربع جمع څلور، د اکس پر ځای هم یو، د وای پر ځای هم زده کوونکو یو وځه کومه، کل مکعب کومه ځکه چې مکعب لري. او دغه قسمت به هم تاسو ته پاکم ځکه چې تاسو پرې وپوهیږئ ښه ډول باندې. او همدې ډول باندې جمع وای، وای پر ځای هم چې وای په توان د څلور ده یو وځه کومه، جمع یو کل په توان د څلور. بیا هم ادامه لري، مساوي هلته یو په هر توان زده کوونکو یو، یو په توان د څلورو یو، یو جمع یو په هر توان یو، یو ضرب څلور څلور. ګورئ زده کوونکو، دې قسمت کې څه شی دي؟ تقریبا یو په توان د درې خو ده یو کیږي، یو ضرب څلور څلور کیږي، څلور ضرب یو بیا هم څلور کیږي. دا هیر نه کړئ زده کوونکو، ځکه دې قسمت کې یو بل یو سره د ضرب حالت کې ده. څلور جمع یو په هر توان دوه دانې یو دي مربع لري، یو مربع یو، یو مربع یو، یو ضرب یو یو، یو ضرب شپږ شپږ. ګورئ زده کوونکو، یو مربع یو، یو مربع یو، یو ضرب یو یو، یو ضرب شپږ شپږ کیږي، نتیجه شپږ کیږي. وایو چې مثبت شپږ جمع، جمع علامه ورکو یو مثبت څلور زده کوونکو. ګوره یو مکعب یو، یو مکعب یو، یو ضرب یو یو کیږي، یو ضرب یو یو چی شي زده کوونکو بیا هم یو کیږي، یو ضرب څلور څلور.
جمع سالور مثبت يو بحر توام بيهم يوكي سوال بيهم إذا ما لري ما سوي بحر لكم نقرأ نزدكنكو يو جمع سالور بينزة بينزة جمع شباك يوولس يوولس جمع سالور بينزلس بينزلس جمع يو شبارس ده دي بلنوم كيما توشو شبارسو يا هم واي ما دي رول بانده چي بي ده اكس او واي برزاي چي مو كلا ما سوي شل اغا دي بلنوم تاو چي اكس بتاوان ده سالور و جمع سالور اكس مكاب واي و او هم در دول بانده شپاق اكس مرابا واي مرابا جمع سالور اكس واي مكاب مثبت واي بتاوان ده سالور و نو واي ما چه پی ده یاو او یاو مساوی شو پشپارس بانده دا چه و پشپارس شو یعنی پولینوم پا ده متاهولینو پر زنیم یاو ازا کرد من منظور هم ده یاو ازا کولنا دا چه پولینوم ده زریبون مجموعه ما پیدا کولا بالاخر آخری نتجه شپاره شوه هیلا من دا نزده کمکو پا ده مثال بانده هم پشوی وسگی بل مثال هم پا گره سار حاله و زمان ملتیا و کری نو بیا هم زده کمکو خرا خلاص ده پولینومون ده زریبون مجموعه درس تا تستا سوتریزی درس بیا هم بده قسمت که تقریبا تو مثال تستا کار شوه ده ده پچه زده کمکو تستا دیرو پایگی او هم ده دول بانده تستا هم هم ده دول بانده سوال نکار کرای شای د دې مختلف ډول مثالونه کار کړئ بل مثال هم بدقیق تمس کړو چې دا تقریبا دا هم تواندار پولینوم دی توانونه یې تقریبا ډېر لوړ دي او همدې ډول باندې متحول صرف یو دونه متحول لري د پولینوم د ضریبونو مجموعه پکې کار کوو تاسو زما ملتیا وکړه په ګډه سره یې حلو بیا همدې قسمت کې ویلي دي وایي دا پولینوم ده چې اووه اکس مربع منفي پنځه اکس منفي یو کل په دې معنی زده کوونکو د دې ټول قوس توان شپږ سوه ده ضرب د دوه اکس مکعب منفي یو کل پتاوند ولسو ضرب اکس مثبت دو کل پتاوند څلورو وای تا موږ ته ویلي وای تاسو د پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ د ضریبونو د مجموعه زده کوونکو ویل چې تاسو ضریبونو مجموعه پیدا کړئ څو ده وای ضریبونو مجموعه څو ده خای د دې لپاره چې ضریبونو مجموعه پیدا کړو تاسو ته ما مخکې هم ویلي د اکسونو یا متحولینو پر ځای یو زده کوو وای ما چې اوه ضرب یو مربع یاو کل مربع منفی پنځه ضرب د یاو منفی یاو کل په تاوند شپږ سوه باندې ضرب دوه ضرب یاو کل مکعب منفی یاو کل په تاوند اوولسو ضرب یاو جمع دوه کل په تاوند څلورو مساوي یاو مربع زده کوونکو یاو یاو ضرب اووه اووه منفي کله چې پنځه ضرب د یاو شي خپله پنځه کیږي منفي یاو کل پتاوند شپږ سوه و ضرب د زده کوونکو دغه د ضرب علامه ده تاسو بهتر ډول باندې وینئ نو زده کوونکو په دې قوس کې یو مکعب یو یو ضرب دوه دوه دوهونه چې یو لاړ شي منفي یو دې قسمت کې لري یو منفي یو کیږي بیا هم یو کل پتاوند څو و اوولسو ضرب یو جمع دوه درې کیږي درې پتاوند څلور لیکو درې پتاوند څلورو نو دې قسمت کې بیا هم زده کوونکو غواړم سوال ساده کړم اووه مثبت اووه منفي پنځه مثبت دوه کیږي مثبت دوه ونه چې منفي یو لاړ شي زده کوونکو کیږي یو یو په تاوان د شپږ سوه یو په هر تاوان مساوي بیا هم یو ته کیږي نو وایم زده کوونکو چې دې قسمت سوال یو شو ضرب ده یو په تاوان د اوولسو بیا هم هماغه کلمه یو په هر تاوان یو ضرب درې په تاوان د څلورو زده کوونکو دا په څه معنی یعنی درې ضرب درې ضرب درې ضرب درې دغه درې څلور دفې وایي ضرب ووهې یا هم دغه قاعده څلور دفې په خپل نفس کې ضرب ووهې درې درې نه نه درې اووویشت اووویشت ضرب درې یو اتیا کیږي زده کوونکو دا قسمت ستاسو یو اتیا کیږي مساوي یو ضرب یو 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 ضرب یو بیا هم یو یو ضرب یو اتیا یو اتیا د د د ضریبونو مجموعه څو شوه یو اتیا یا هم دې قسمت کې لیکمه چې یو اتیا موږ نه همدا غوښتې وه وشوه چې د ضریبونو مجموعه یو اتیا شوه هیله من درم زده کوونکو چې ستاسو نن درس د ضریبونو مجموعه په دې درس باندې په پوره ډول باندې پوه شوي اوسیږئ که څه هم بیا تاسو مشکل لرئ په نن ورځ درس کې تاسو کولی شئ خپل مشکلات ما سره شریک کړئ په کومنټونو کې او وروسته د هغه څخه غواړم زده کوونکو د دې لپاره چې په دې باندې زه وپوهیږم ستاسو د دغه درس زده شوی دی او همدې ډول باندې تاسو مکمل ډول باندې پرې پوه شوي یاستئ دې قسمت کې تقریبا ستاسو د کتاب شپاړسمه صفحه کې ځینې پوښتنې دي چې هغه پوښتنې به د
ولنم تزربون مجموعة الجملة تخلي تستكون ندان دبي سافشي كشيء تتس مشكلة بكت اللود تتس كارا شيخ بالمشكلة تكون شنو كوليكي تربية تستس تدري يزيب الدس تشي أو توزيع كوما تتس بلوه بخنك مهربان على بنس بارم خوا خلاري.